نو ما خوز کا در پسی وجڑل چی پتا ٹولی زمانے وجڑل ای حضرت شیخ سمیع الحق صاحبہ پشہادت دی فرشتی وجڑل نو ما خوز کا در پسی وجڑل چی پتا ٹولی زمانے وجڑل ای حضرت شیخ سمیع الحق صاحبہ پشہادت دی فرشتی وجڑل نصف قلم دا ستا کردار لکما د زړه په وینو دی یادګار لیکما چې په جړه مې سترګې اخیشنن زیرنې کرښې بې شمار لیکما ای د علومو سمندر لاړې دارالعلوم حقانی وجڑل ای حضرت شیخ سمیع الحق صاحبہ و شہادت دی فرشتی وجڑل د طالبانو پا بابا یادی دی اس پا امام شہداء یادگی دو بخاری او ترمذی استازام د عالمانو مقتدا یادگی نند نیمگڑی کتابنا پر خول دراو دیوار د مدرسے وجڑل ای حضرت شیخ سمیع الحق صاحبہ و شہادت دی فرشتی وجڑل نو ما خوزن کا در پسی وجڑل چی پتا ٹولی زمانے وجڑل ای حضرت شیخ سمیع الحق صاحبہ پشہادت دی فرشتی وجڑل خدایا نندغا خڑکی طالبان ډیر لوی خفدی حقانی طالبان ای شیخ ادریس صاحب و نازوا د ملمانا د پاک نبی طالبان خدایا نندغا خڑکی طالبان ډیر لوی خفدی حقانی طالبان ای شیخ انور صاحب و نازوا د ملمانا د پاک نبی طالبان داسی مر گئی دی خدای هر چاہتا ورکڑی چی ہاری سترگی ور پسی وجڑل اے حضرت شیخ سمیع الحق صاحبہ پشہادت دی فرشتی وجڑل نو ما خوز کا در پسی وجڑل چی پتا ٹولی زمانے وجڑل ای حضرت شیخ سمیع الحق صاحبہ پشہادت دی فرشتی وجڑل نو ما خوز کا در پسی وجڑل چی پتا ٹولی زمانے وجڑل ای حضرت شیخ سمیع الحق صاحبہ پشہادت دی فرشتی وجڑل نو ما خوز کا در پسی وجڑل چی پتا ٹولی زمانے وجڑل ای حضرت شیخ سمیع الحق صاحبہ پشہادت دی فرشتی وجڑل نصف قلم دا ستا کردار لکما د زړه په وینو دی یادګار لیکما چې په جړه مې سترګې اخیشنن زیرنې کرښې بې شمار لیکما ای د علومو سمندر لاړې
دارالعلوم حقانی وجڑل اے حضرت شیخ سمیع الحق صاحبہ و شہادت دی فرشتے وجڑل د طالبانو پا بابا یا دیدی اس پا امام شہداء یا دیگی دو بخاری او ترمذی استازام د عالمانو مقتدا یا دیگی نند نیمگڑی کتابنا پر خول دراو دیوار د مدرسے وجڑل اے حضرت شیخ سمیع الحق صاحبہ و شہادت دی فرشتے وجڑل نو ماخذ کا در پسی وجڑل چپتا ٹول زمانے وجڑل اے حضرت شیخ سمیع الحق صاحبہ پا شہادت دی فرشتے وجڑل خدایا نندغا خڑکی طالبان دلوی خفدی حقانی طالبان اے شیخ ادریس صاحب و نازوا دم المانا دفاق نبی طالبان خدایا نندغا خڑکی طالبان دلوی خفدی حقانی طالبان اے شیخ انور صاحب و نازوا دم المانا دفاق نبی طالبان داسی مر گئی دیخ دے ہر چاہتا ورکڑی چی ہر استرگی ور پسی وجڑل اے حضرت شیخ سمیع الحق صاحبہ پا شہادت دی فرشتے وجڑل نو ماخذ کا در پسی وجڑل چی پتا ٹولی زمانے وجڑل اے حضرت شیخ سمیع الحق صاحبہ پا شہادت دی فرشتے وجڑل نو ماخذ کا در پسی وجڑل چپتا ٹولی زمانے وجڑل اے حضرت شیخ سمیع الحق صاحبہ پا شہادت دی فرشتے وجڑل نو ماخذ کا در پسی وجڑل چپتا ٹولی زمانے وجڑل اے حضرت شیخ سمیع الحق صاحبہ پا شہادت دی فرشتے وجڑل نصف قلم دا ستا کردار لکما دزڑ پو وینو دی یادگار لکما چی پو جڑا مسترگی اخیشنن زیر نکرخی بی شمار لکما اے دا علم و سمندر آلاڑی دارالعلوم حقانی وجڑل اے حضرت شیخ سمیع الحق صاحبہ و شہادت دی فرشتے وجڑل د طالبانو پا بابا یا دیدی اس پا امام شہداء یا دیگی دو بخاری او ترمذی استازام د عالمانو مقتدا یا دیگی نند نیمگڑی کتابنا پر خول دراو دیوار د مدرسے وجڑل اے حضرت شیخ سمیع الحق صاحبہ و شہادت دی فرشتے وجڑل نو ماخذ کا در پسی وجڑل
چې پتا ټول زمانه وجړل اے حضرت شیخ سمیع الحق صاحبا په شهادت دی فرشتي وجړل خدایا نن دغه خړه کې طالبان ډېر لوی خفدي حقاني طالبان اے شیخ ادریس صاحب ونازوا د ملمانه د پاک نبی طالبان خدایا نن دغه خړه کې طالبان ډېر لوی خفدي حقاني طالبان اے شیخ انور صاحب ونازوا د ملمانه د پاک نبی طالبان داسې مرګي د خدای هر چا ته ورکړي چې هر سترګې ورپسې وجړل اے حضرت شیخ سمیع الحق صاحبا په شهادت دی فرشتي وجړل نو ما خو زکا در پسې وجړل چې پتا ټول زمانه وجړل اے حضرت شیخ سمیع الحق صاحبا په شهادت دی فرشتي وجړل نو ما خو زکا در پسې وجړل چې پتا ټول زمانه وجړل اے حضرت شیخ سمیع الحق صاحبا په شهادت دی فرشتي وجړل نو ما خو زکا در پسې وجړل چې پتا ټول زمانه وجړل اے حضرت شیخ سمیع الحق صاحبا په شهادت دی فرشتي وجړل نصف قلم د ستا کردار لیکما د زړه په وینو دی یادګار لیکما چې په جړه مسترګي اخی شینن زیر نکرخی بی شمار لیکما اے د علوم سمندر لاړی دارالعلوم حقانی وجړل اے حضرت شیخ سمیع الحق صاحبا و شهادت دی فرشتي وجړل د طالبانو په بابا یاد دی اوس په امام شهدا یادګي د بخاری او ترمذی استادان د عالمانو مقتدا یادګي نند نیمګړی کتابونه پر خپل دراو دیوار د مدرسې وجړل اے حضرت شیخ سمیع الحق صاحبا په شهادت دی فرشتي وجړل نو ما خو زکا در پسې وجړل چې پتا ټول زمانه وجړل اے حضرت شیخ سمیع الحق صاحبا په شهادت دی فرشتي وجړل خدایا نن دغه خړه کې طالبان ډېر لوی خفدي حقاني طالبان اے شیخ ادریس صاحب ونازوا د ملمانه د پاک نبی طالبان خدایا نن دغه خړه کې طالبان ډېر لوی خفدي حقاني طالبان اے شیخ انور صاحب ونازوا د ملمانه د پاک نبی طالبان داسې مرګي د خدای هر چا ته ورکړي
چې هر سترګې ورپسې وجړل اے حضرت شیخ سمیع الحق صاحبا په شهادت دی فرشتي وجړل نو ما خو زکا در پسې وجړل چې پتا ټول زمانه وجړل اے حضرت شیخ سمیع الحق صاحبا په شهادت دی فرشتي وجړل نو ما خو زکا در پسې وجړل چې پتا ټول زمانه وجړل اے حضرت شیخ سمیع الحق صاحبا په شهادت دی فرشتي وجړل نو ما خو زکا در پسې وجړل چې پتا ټول زمانه وجړل اے حضرت شیخ سمیع الحق صاحبا په شهادت دی فرشتي وجړل نصف قلم د ستکر دار لیکما د زړه په وینو دی یادګار لیکما چې په جړه مسترګي اخی شینن زیر نکر خبی شمار لیکما اے د علوم سمندر لاړی دار العلوم حقانی وجړل اے حضرت شیخ سمیع الحق